د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو له خوا وړاندې کیږي. احمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، بسم الله الرحمن الرحیم. عن عائشه رضی الله تعالی عنها قالت قال رسول الله صلی الله علیه وسلم: من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. متفق عليه. محترم مسلمانان، ورونو واړم چې یو مسله دل بیان کوم چې ډیر مسلمانان پاغي کې اختدي او سم پزان لازم کړی وي او بلکې ثواب یې غني. هغه مسله دا ده محترم مسلمانان ورونو، چې د اختر په ورځ باندې په اوله، دویمه یا دریمه مسلمانان هغه کور ته د تعزیت د پاره ځي، دعا د پاره ځي، چې کوم کور کې د اختر نمخ کې مړی شوی وي په هغې میاشتې تېره شوې، دوه میاشتې، درې میاشتې، پنځه میاشتې، شپږ میاشتې، خو کال یې لا پوره نه وي، په دې اولنی اختر دی راځي چې ورشو. دا یو مسله ده او په مسلمانانو کې، خصوصا پښتنو کې، دا مسله ډیره عامه ده، دا ډیر رواج دی او ثواب یې ګڼي. ثواب یې ځکه ګڼي چې تعزیت ته چې څوک ورځي، خو ثواب په نیت باندې ورشي، سړي باندې غم راغلی، راځي چې ورشو، تعزیت ورته وکړو، فاتحه ورته وکړو، چې الله اجر او ثواب راکړي. نو اوس دا خبره چې مړی شوی د اختر نه یو میاشت مخکې، دو میاشتې مخکې، درې میاشتې مخکې، اته میاشتې مخکې، شپږ میاشتې مخکې، او موږ اختر کې ورځو چې راځي دی اول اختر دی، دا په کوم نیت موږ ورځو؟ په خپله ځان سره فیصله وکړي، ګریوان کې سر ښکته کوي چې دا په کوم نیت ورځو. خو په دغه نیت ورځو چې یاره په هغه غم راغلی دی، دی اول اختر دی او اختر پرې راغی، او زوی نشته دی، پلار یې نشته دی، او دی اولنی اختر دی او مړ شوی دی، هغوی باندې به غم وي، راځي چې په دې غم کې ورسره شرکت وکړو. هغه باندې به غم نه وي، هغه نه به پلار رور هیر وي، خو موږ چې کور ته ورځو، دی اول اختر دی، بیا هم هغه غم ور په یاد کړو، بیا هم ورته غم تازه کړو، بیا هم د هغه په زخم باندې مالګې ودوړولې. محترم مسلمانانو ورونو، دې بدعت نه اجتناب وکړئ. یو فتاوا ده، فتاوی فریدیه جلد نمبر اول او صفحه نمبر 283 کې دغه سوال د مفتي صاحب نه کړی چې یاره د اختر کې چا کرا د تعزیت دپاره تلل دا څنګه دی، چې دغه مړې پنځه میاشتې، شپږ میاشتې تېرې شوې وي، اختر کې تعزیت ته ورځي او مړې بیا ور په یادوي. مفتي صاحب ورته لیکي چې دغه تعزیت دا رسم قبیحه دی، یو قبیح رسم و رواج دی او بدعت سیئه دی. الله دې موږ دینه وی وساتي. محترم و مسلمانان ورونو، دا فتاوی فریدیه هر عالم سره پرتی، دغه مفتی دی چې پاکستان کې مشهوره مدرسه فتاو مدرسه حقانیه، دغه مشر مفتی اوس وفات شوی دی، الله دې مغفرت نصیب کړي، الله دې دغه قبر له جنت د باغونې او باغ وګرځوي. دا ډېر یو بزرګ او تقوادار مفتی و، مفتی صاحب اوس وفات شوی، خو دغه فتاوا ده، فتاوی فریدیه جلد نمبر اول کې دا مسله ذکر ده. ټول علما او اکثر علما سره دا فتاوا په اردو کې هم پرته وي او پښتو کې هم پرته وي. نو دغه حواله مې ځکه درکړه چې علما دا خبره اوري، دا ما خپل ځان نه دا خبره نه ده کړې، او ډېر مسلمانان په دې کې اخته وي. هغه عوام خو لا پرې چې پوی پوی خلک یې هغه هم په دې مرض کې اخته وي، چې راځي اول اختر دی چې ورشو او نو هغه هم پرې تازه کړي. او دا کوم حدیث چې ما ستاسو وړاندې ولستلو، دا بخاری او مسلم شریف کې را نقل شوی، دارنګ مشکات شریف کې دا حدیث را نقل راخیستل شوی دی. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها نه روایت ته فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې چا زمنګ په دې دین کې یو نوې خبره راوستلا چې هغه د دین نه نوي، نغه مردود د مردود، رد د رد. نو محترم چې نبی علیه الصلاه والسلام داسې شدید الفاظ استعمال کړي: من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. محترم مسلمانانو ورونو، بدعات نه به چې موږ تاسو ځان وساتو، داسې رواجونه چې هغه بدعت وي او مسلمانان یې د ثواب په نیت کې، دا ډېره سخته بدترینه ګناه ده.
نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د پاسه سوال سوال کال وړاندې دا نقصه مونږ ته را لګلې ده چې په دین اسلام کې یو نوی خبره راایستل او د ثواب په نیت باندې کول دا مردود ده، دا رد ده، دا بدعت ده. مسلمانانو ورونو، نن به چې مونږ تاسو ځان وساتو. لهذا از ما د خبرې خلاصه دا شوا چې په اخترونو کې خلکو ته مړی مور په یادوي، په دې نیت مه ورځئ چې اول اخترې دی. نور اخترونو کې د پوښتنه هم نه کوله. مالدار کره بتلې، ډالریانو کره بتلې، لیکن غریب کره به نه ورتلې. دغه غریب ته مخکې نه راتلې اختر کې، د اختر په اوله ورځ ورته نه راتلې چې ولې غریب دی، مالدار کره بتلې. لیکن چې اوس مړی په یو میاشت، دوه میاشت، درې میاشتې مخکې په مړی راغلی دی، اوس د اختر په اوله ورځ ورته راځي، بیا هغه مړی ور په یادې. دا تا سخته ګناه وکړه. د دې بدعت نه، د دې رواج نه اجتناب وکړئ مسلمانانو ورونو. په رمضان کې د ډېر عبادات وکړل، او اوس د رمضان نه بعد یو ورځ بعد ته په بدعاتو شروع وکړه. د یو ورځ بعد دې په رسوماتو او رواجونو شروع وکړه. داسې بدعاتو او رواجونو نه ځان وساتئ. دا بدعات مه کوئ، دا رسومات مه کوئ. او دارنګې هغه کس چې هغه کور کې مړی شوی پنځه سوور میاشتې مخکې، هغه دم دا سوال کوم چې تم دا زړه کې تمنا مه ساته. دې دپاره بندوبست مه کوه چې یاره زوال اختر دی او خل به ډېر راځي او خرچې وله کوي، نو تم به دې ګناه کې بیا ورسره شریکې. لکه تم دا تمنا کوې چې یاره اول اختر مې د پلار دی، د زوی مې اول اختر دی، خل به راځي، بندوبست وله کوه. نه، کاره خلکو ته وایه چې وروره بدعات او رسومات مه کوئ. نور اخترونو کې نه راتلې، په دې اختر کې څنګه راته راغلې؟ دوباره بیا غم را تازه کوي، بیا راته د زوی غم تازه کوي، بیا راته د پلار غم تازه کوي، بیا راته د ښځې غم تازه کوي. محترم مسلمانانو ورونو، دې بدعات او رسوماتو نه ځان وساتئ. او په روژه کې ډېر عبادتونه وکړل، دا په اولنۍ ورځ کې مه بربادوئ. بدعات رسومات مه را جوړوئ، رواجونه مه کوئ. هر یو کار چې کوئ قرآن او حدیث ته وړاندې کوئ چې الله او رسول د هغې باره کې څه فرمیلي دي. علما څه وایي؟ که چېرته جایزو کوئ او که ناجایزو لرې ته نه تښتئ، هغه کار مه کوئ. وما علینا الا البلاغ.